So whatever let the Purana Gyara Mustafa Nari Nar Zandabad Mustafa Yara Mustafa Nari Nar Kingi King Bedabal at the Pnekla Chidi, where you got the Chidi. Those are one of the Prasi, Chonaram. What a Pirakai, when you are Hatai, Saluda, Puraka, Pizardoshi Purakaway. څنګه خجالتي کې مصطفی داسې خجالت کې قسم دغه مصطفی داسې خجالت کې دی ګورې مصطفی وزر وکړه له زلایف بندومه داس ما پرشو وزر وکړه زلایف بندوم به چیلنج ما ورکوه 15 کړي وزر ام کوي 2000 نه دی لای بدر باندې ګل کې ګور الله يبارك ما تشم دختا مغدي تركه دختا بالا دغه وزر در تکړي دختا بالا الله يبارك لايف بن كلايف مصطفى غي لايف تلرش دو تخت د لکنا لايف بن کسا اواز دنه رازي اواز دنه رازي یار مصطفى نري نار نري نار برو نري نار اواز دنه رازي لايف بن کي لودا شنو ګاپ مزني اواز دنو زی دزګاری ولای پن کزا دغه چیلنج ولای بن کزا مې به زو غټم کین اخر نه اے د شي غټه اے چنجه په دې وښ پیته باندې زه دا دا لایو وس دغه رسن بدوم ځه لزر مصطفی وکړه دغه رسن لایو بدوم بل خبر نه کومه رسن لایو مداری لايف بان کبي خلاف بان کبل الارس ترن اوف يور لايف جو لا زرا پراك زدم اي سوير تو گاد ما مور قسم بس قسم الله پاک قسم الله پاک قسم بس زدم لا زرا پراس زدم اوس لايف بنوما دوستان دوستان سکور مخته کي گايس ايوري وان گايس سل کسان سکور مخته کي پنشمنت در کوم بي بزي مصطفى دي مخلص نست بلا يا خان صاحب سکومنتینه کې یار نری نه کوم څه یو ورګه تو ورګه تو ورګه مور دی لو غاړه ورته مور دی لو غاړه په غیبه وکم راسه ورته مور دی راول راسه ورته راسه کم ته برینګ یور مدر دن او زه په کوم زه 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 شو زه ما سره بس آسان سي خان صاحب او فر دوست ته تاب ما دغه مور به سمخت کې نو سمه ده ته نظاره وکړه د مور غسمه ده ته د مور نظاره وکړه هغه به کوي ستا مخته به کښې نه ومه ته نظاره وکړه د مور غسمه ده چپ بتربیا انسان اوکې ته خاندې ته یور نوټ بتربیا زه خبرې نه اسم بیا زه بتربیا پنشمنټ وکړه پنشمنټ وکړه زه پنشمنټ وکړه ها پڅه اسان بره خراب وو Hey, look at that, the soap. Like, I recommend ki day pa khandi, that's fine. Chiza reply workam or aga workam, then, oh, better, yeah. Really? Then you should mute them, don't reply them. And who had asked to commit mako? If hosts don't have respect for me, then I don't have respect for everyone, anyone. The sun told follow okay Mustafa everyone should respect me simple
I will disrespect you, then I will respect you, bro.